امام نوم راوله دي والله اعلم دغین بعد یروس والکړه دي چې زما په بازی دارو کې سکارونه ای او دا کار دغه ادارو ولمال دا وخت پوری نه کوي چې سو پوری زمانه رشوت نه یغست نو زمانه پر د جهیز دي چې ول رشوت ورکم او کنه الجواب اول خدا خبره ستی چې رشوت د ګناه کبیره ده امام احمد بن حنبل امام ابو داود رحمهم الله دا روایت راوړي عبد الله بن عمر رضی الله عنهما نه وچ لعن النبي صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي رسول الله صلى الله عليه وسلم لعنته الى باغ سلم چې رشوت ورکه او باغ باندې جسو کې نه دا خو د رشوت حکم شو خو څنګه حالات چې د رور بین کړی دغه خلاصه ده جواب چې په دې سي وخت کې رشوت ورکول جایز دی او ګناګر به سوکي یا سوکي چې اخلي خو په دوو شرطونو سره اولنی شرط چې دا رشوت تر دې لپاره ورکه چې خپل یو حق دی هغه ته نه ملاویږي بغیر د دې رشوت نه بیا ته خپل حق پی اخلي یا یو ظلم لري کې لکه تاسو یو کس به ظلم لازم کوي او دا ظلم نشي لري کې د جسو پورې ته رشوت نه استعمال کړي نو بدی شي ټیم کور کولای شي خو دې سي نه چې ته زو مثال یو کس ما کار نه کوي زو رشوت ورکوم چې کارو کې چې پر دې حق زما حق ترای شي دې سي نه نه یا د خپل حق د پاره او یا د سر پاره د ځان نه د ظلم لري کولو د پاره او دویم شرط پکې دا لري چې بل طریقې نه وي پکې دا پتو لري چې بدی اداره کې دا کسان لازم به زمانه رشوت اخلي دیما مجبور کوي دا شبله طریقه وګوره کدي چې بل طریقې سره دا کار وشي کبري طریقې سره کیږي نو بیا به رشوت نه ورکه خو چې بل طریقه نه نو دې استانه په زور د رشوت اخلي په زور او چې تاره په زور واغستو نو ګناګر سوک دی ګناګر هم دغه کس ته چې رشوت واغستو والله اعلم دا غیر بدی وروس والکړه دی چې دې ګوتونه د تقاوی ست د دې سره د سمتی یو کنه ما د نشست شروع کول په اول کې وی جلس عوام بس خبري مشهور کړو بس دا چې لګو او د سمتی دا چې لګو او د سمتی نو دې ګوتونه د تقاوی ست د دې د لاسه او د سمتی والله اعلم خو ګټه سره ته پوښتکم استاسو اسی ذهن چې کوم چې کمی به منکر دی ذهن دی دا گوتا چی دیسی که لگو دا دا دینا دا تقویلی بزی ستلی سنگش لکه ستلی شونو ستلی مطلب دا چی دا با تق کی دا دا تقیو که ولی تق کی جدا شو صحیح شو دغه برستا خبر صحیح دی دا بندونه جدا شو هانی بیا ولی صحیح شو واپس خپل زیر لال نو تقی ولی وکو دور زور پا دی رایزی دا خو اسمه مولوی وړه کو مولوی یې سټه کوزي څنګه یو بل سره اډو کې ولګي او دومره په زور ولګي چې کړه شو کی کټکونه کوم تکلیف ته نن دا اوس جواب نشو ستا تم دې مسلې نه اړه کې ټک کې کوي نه کوم څه خبره زده معلومول ونه چې ټک ولي کوي دیو فائدہ او د دین سره دنیا مې زده کی زره ته وم کپری دا ها کله چې دا اډو کې دا ګوته تدې سیتاو کې یا رحمت کې نو دا د خپل زینه جدا شو خپل لغسی دی کنه دا غبن لکوک شو چې کوک شو په دې کې خالی ځای پاتې شو او په دې خالی ځای کې د سی وړه وړه لکه د کوپنې په شکل کې بړبړو کې وته وي کې سو وته وي دا به د نه جوړي او په دې کې هوا جمع شي نو دا چې بیا واپس ته ودی زورو کې نه غین د سو روزي نه کړس روزي
دا ډاکټرانو چې په دې باندې کوم بحث کړی دی نو د هغوی نتیجه ده چې کله ته د ګوتو اوس دیشي ده دې کې ځای نشته خالي، خو چې دا زه را ماته کوم په دې کې ځای پیدا شو، چې ځای په کې پیدا شو ما ولله زور ورکو، چې زور مې ورکو نو کوم ځای کې چې هوا جمع شوې وه او هغه کوم شی دی ورته په علم الطب کې خاص نوم وایي چې کوم دغه واړه واړه بالونو په شکل باندې دې کې جمع شوي وو هغه مات شو، چې هغې مات شو نشي چیرې وکړو ټقې وکړو. اس پورے سیدھی، واللہ اعلم.